د هیواد وروستیو دریو میاشتو صادرات د تیر کال د همدې مودې په پرتله 130 سلنه لوړ تللي دي. اسلامي عمارت وایي چې دریو میاشتو کې د 6 میلیارد افغانیو توکي له هیواده بهر صادر کړي او ګاونډیانو هم د صادراتو پر وړاندې خپلې دروازې ورته خلاصې کړي دي. د اسلامي عمارت مسؤلینو د روان کال د وروستیو 6 میاشتو د صادراتو د بهیر ارزونه پیل کړې ده. د دغې ارزونې له مخې افغانستان په دریو میاشتو یعنی غبرګولي، چنګاښ او زمري میاشتو کې د شاوخوا 11.5 میلیارد افغانیو په ارزښت صادرات درلودل، په داسې حال کې چې په وږې، تلې او لړم میاشتو کې بیا دغه کچه څه باندې 6 میلیارد افغانیو ته رسیدلې وه. د اسلامي عمارت د وین مرستیال وایي حدسې روانې دي چې د صادراتو کچه تر دې هم لوړه شي. الحمدلله صادرات افغانستان در 3 ماه اول دولت امارات اسلامی افغانستان نسبت به 3 ماه اخیر نظام گذشته رشد 132% داشته. د سوداګرۍ او پانګونې خونوی افغانستان تر ډیره تازه او وچې میوې او همدارس طبي بوټي ګاونډیو هیوادونو او اروپا ته صادروي. اوس موږ صادرات هغه خپل بهتري نوښت رسیدلی دي او کوشش وکړو چې زموږ صادرات نور هم ډیر سي، لکه هوایی دهلیزونه د منطقې ټولو هیوادو ته موږ صادرات لرو، خصوصا اروپا ته صادرات کیږي. د هیواد د تازه میوو ډیره برخه یا پاکستان او یا هم د پاکستان له لارې نورو هیوادونو ته لیږدول کیږي، خو پاکستان بیا کله ناکله د هیواد د صادراتو پر وړاندې خنډونه جوړوي. زموږ صادرات د واګې بندر د لارې ځي، اما یو څه سلسله ستونزې، فومیګیشن او تخنیکي ستونزې موجودې وي چې هغې حل کولو دپاره کوښښونه روان دي، خو صادرات عموما د واګې بندر د لارې هندوستان ته انتقالیږي. د افغانستان د صادراتو پرتله واردات یې ډیر دي او په دې برخه کې 90 سلنه کسر لیدل کیږي. رپورټ مو که د پمدې تړاو راسره له ترکیې نه د افغانستان د اقتصادي تحقیقاتو د بنسټ مشر محمد آصف ننګ پر لیکه دی. ننګ صاحب ستړي مه شئ. سلام علیکم. وایي چې په دریو میاشتو کې د امارات 6 میلیارد افغانیو صادرات شوي دي او دا د تیر حکومت د وروستیو دریو میاشتو د صادراتو په پرتله 132% زیاتوالی ښیي. ډیر ښه خبر نه دی دا؟ سلام وړاندې کوم تاسو ته، درنو لیدونکو او اورېدونکو ته. بظاهر خو خبر ډیر ښه خبر ده په تبلیغاتي لحاظ، اما په همدې موسم کې موږ همدا دریو میاشتو کې زموږ دغه د فصل چینی موسم ده، یعنی موږ د هغه توکي په اصطلاح په زراعت کې چې صادرات ورته دي هغه په همدغو میاشتو کې، یعنی د سنبلې بعد شروع کیږي چې تر عقربه پورې او تر قوسه پورې ځینې وخت کې زموږ دا توکي راټولیږي او بیا صادر کیږي. له هغه نه مخکې خو زموږ د نباتات وي، یعنی زموږ سبزیجات وي چې هغه صادرات ورته نه دي، زموږ غنم وي چې هغه صادرات ورته نه دي. نو دا یو نوه تبلیغاتي مسله ده. له هغه کالونه مخکې خو بوټی نه وي، نو بوټی وړوکی اصل نه وي. یعنی ستاسو مطلب څه دی؟ د خبرې نه مقصد څه دی؟ چارواکي څه وایي دا خبره چې کوي د څه په بنیاد کوي؟ چارواکي خو یو مثبت خبر باید جوړ کړي، یو دروغ خو نشي ویلی څوک کنه. اما دا عامه خبره داده چې پندې وخت کې زمونږ همیشه پندې وخت کې پندغه دریو میاشتو کې د افغانستان صادرات پندې غو میاشتو کې کیږي، ځکه موږ متکیو په صادراتو کې په وچ او تازه میوه وو، داسې یو مقدار لاسي صنایع وو چې هغه ډېر وزن نه لري. اما دغه کوم چې دی همدغه موسم نه پندې موسم کې کیږي، لږه نه مخکې نه وي اوس په، یعنی تاسو وایئ د امارت د راتګ نه وروسته دریو میاشتو کې زموږ داسې خاص صادرات نه وو، که شروع کیږي اوس به دې نه وروسته شروع کیږي، همدا وایئ؟ بلې، همدا موسم ده. یعنی د موسم په وخت کې دغه درې میاشتو کې د افغانستان د صادراتو میزان لوړ وي، ځکه همدغه میاشتې دي، درې میاشتو نه پرته بیا موږ نه لرو. اوس چې درې میاشتې بعد دوی ملګرو نه پوښتنه وکړئ چې اوس نو صادرات باید 200% نور زیات شوي وي، بیا به درته وایي چې نه، 0% دي. ښه، دغه تیرو دریو میاشتو کې دغه د صادراتو روند پروسه درته څنګه ښکارېده؟ مدیریت شوي داسې د زړه د اخلاصه، داسې خوندوره، داسې کونده، داسې ستونزو نه ډکه؟ څه اصلاحات خو طالبانو په سیستم کې راوستې دي، مثلا همدا اصلاحات چې ډېر غټ تاثیر لري.
هغه د فساد مخنیوي ده. نور په مجموع کې هغه حجم د مبادلاتو د تجارتي هغه د افغانستان د بلانس ډیر خراب ده. یعنی په مجموع کې ښه څو خبرې دي. اول تجارت او د اقتصادي وضعیت چې ده دا کم سوی ده، یعنی صادرات دي که واردات دي دواړو هغه میزان ډیر کم سوی ده. موږ څه کم داسې وبوله چې $1,000,000 په ارزښت باندې صادرات درلودلو، دا اوس تر 500,000,000 ټیټ ده. او د وارداتو کچه چې یعنی 8 میلیارده ته رسېدله، داسې وبوله چې اوس 4 یا تر دې نه ټیټ معیار کې چلیږي. دغه حجم د مبادلاتو یا صادرات او واردات دواړه دا دواړه په نوسان کې دي، کم سوي دي. او بل په مجموع کې تولید د ځمکې هغه حاصل دهی هم اقتصادي کمه سوي ده. که په اجمالي وغږېږم نو اقتصادي هغه څه چې ده بازدهي هغه هم په ملک په کچه کمه سوي ده. دلایل متعدد دي، یعنی تنه دلایل طالب راتګ نه ده، دلایل سیاسي هم دي او اقتصادي او تخنیکي دلایل هم دي. یعنی مزمنه دلایل هم موږ لرو چې زموږ ده شی کمیږي. صحیح. راځه په دې نور اړخونو به وغږېږو. د طالبانو د راتګ وروسته دغه زمونږ طالبانو راتګ نه مخکې ډېرې لارې خلاصې شوې وې د هیوادونو سره، چابهار و، ازبکستان و، تاجکستان و، منځنۍ اسیا خو ټوله که حساب شي، پاکستان هم کله کله و. اوس دغه لارو مدیریت دا د صادراتو دپاره او د وارداتو دپاره طالبان په دې کې د تیرو 3 میاشتو کې څومره درته بریالي ښکاري؟ بیخي بریالي نه دي دوی په دې بابت کې. هغه په دې دلیل چې هیڅ دولتي قرارداد نسته، د لویو کمپنیو یا د لویو شرکتونو قراردادونه نسته، لوی تجارتونه نسته. ستاسو ولیدلو زموږ مال له یوې خوا په کراچۍ بندر کې زموږ د $1,000,000,000 په ارزښت باندې مالونه هلته ډیمریج لاندې داسې بیه ته ورسېږي چې تاجر یې مجبور د کانتینر سره عملته پرېږدي. بل تاسو ولیدل د کوټې لاره بنده ده، دا د موږ چمن او بولده کې میوې خوسا نسوي خو متعدده راپتورونه پرې راغلو. د موږ خو مشکل دا ده چې مثلا خاص د پاکستان په ارتباط چې کله د موږ د میوو موسم راورسېږي او هغه د بندر په خوله کې ودرېږي نو دوی هلته سرحدات بند کړي، نو دلته میوه خوسا سي. بله موږ له دا نورو ملکونو سره د منځنۍ اسیا تاسیات کړل، هغې سره خو اوس تجارت محدود ده، یعنی بیخي په ځینو جایو کې حتی بند ده. داسې بل تاثیرات نور مسئله شی دي، مثلا بانکي سیستمونه له اعتماد نه لویدلي دي. زه نه وایم چې مکمل ختم سوي دي، د اعتماد نه لویدلي دي. السي تا ته څوک نه درکوي دغه لیټر آف کریډیټ، یعنی ته چې کله د تجار لپاره دغه السي دی ونه لري نو دی نه مال راخیستی سي نه یې وړی سي. دغه ټول مسئلې دي. د لارو په برخه کې هغه کار چې انکشافي یا ساختماني زیربنایي روان و دا د حمل او نقل په باره کې هغه په ټپه درېدلی ده. نو زه وایم چې یو شی چې موجود نه وي، خراب سوی وي، له منځه تللی وي، یو حالت نوی ایجاد سوی ده چې که طالبان په دې کې کار وکړي، یو وابسته اقتصاد هغه اتکا ختمه سوه، یعنی چې خارجي مرستو او بسپنو باندې دی متکی و هغه ختم شو. نو موږ به د په اصطلاح د تابع اقتصاد حالت ته راځو. تابع اقتصاد سیمه ایز اقتصاد ته وایي. مثلا ته پکې تابع یې چې څه شی وکړې هغه به طلب ته ګورې او د مصرف کوونکي میل ته به ګورې، فرمایش ته به ګورې. مثلا کوم شی درنه غواړې نو په همغه به چلیږي. افغانستان که دغه حالت ته ځي نو ډېر وخت غواړي. تاسو پوهېږئ چې کم له کمه د موږ اقتصاد چې ده زراعتي اقتصاد ده چې ډېره اتکا یې په همدې ده. د دې وده ورکول ډېر وخت غواړي. دوم مسله چې ده هغه وخت تاسو وده لیدی سئ چې ستاسو خام مواد، زراعتي مواد او صنعتي خام مواد لکه معدنونه دا په صنعت کې کومک کوونکي واقع سي. مثلا تا که د غوړو فابریکې درلودلې، د جوسو، د مرباو، د نورو شیانو چې له زراعت نه جوړېږي، یا د مثلا د اوسپینې نه چې نور شی تولیدېږي، دا که د موږ په داخلي صنعت کې مصرف سو نو معنا یې دا ده چې وده او حرکت راغلی ده. دې ته جمود وایي. دا اوسنی حالت ته هم په دې حالت کې او هم په د پخواني د جمهوریت په حالت کې موږ جمود درلودو، اما موږ صنعت هم ترکیب بندي وه. ترکیب بندي مانوفیکچرینګ ته وایي. یعنی داسې نه ده چې موږ به خام مواد د ایران راوړو، دلته به هم چپلکې جوړولې، دلته به هم بدنۍ جوړولې. داسې یو شی و.
صحیح. یو تاسو ویل چې دغه د وابستګۍ نه راووتو، دا خو یو ډېر ښه خبره ده. یو بل فرصت برابر شوی نه دی چې امنیت راغلی دی د هیوادونو سره، د اتصال کوم خوبونه چې موږ لیدل د اقتصادي او سوداګریز هغه هم مخته لاړ شي؟ ډېره ښه خبره ده، ولې فرصتونه ډېر دي، منتها په سیاسي تعاملاتو په بندش په سبب باندې بند دي. دولت چې رسمیت ونه لري د فرصتونه به څنګه استعمالوي؟ پوتنسیلونه سته، ظرفیت موجود سته چې ته ډېر شی لرې چې دنیا ته یې ورکې، تعامل پې وکې، دولت پې وچلوي او ملت پې موړ وساتې او خوشحاله یې وساتې. اما مدیریت غواړي، او دا دو جانبه تعامل ده یا څو جانبه تعامل ده. که ته اوس وغواړې او دنیا یې ونه غواړي نو خو نه کېږي. صحیح. اوس ننګ صاحب، یو بله موضوع ده. فکر کوي چې افغانستان لا د سوداګریزو اړیکو په جوړولو کې خاموشه دی، مګر نوره نړۍ راوړاندې شوې ده او د افغانستان د هغه جیو اکانومیک ارزښت نه استفاده کوي. مثلا ازبکستان او ترکمنستان او پاکستان دا اوس هم د افغانستان نه د ریل تیرولو او همداراز د تجارت پیلولو هڅو کې روان دي، او افغانستان په دې کې لا خاموشه ناست دی. فکر کوي چې دغه فرصت کې افغانستان باید د ټولو نه مخته روان شي؟ نو افغانستان درې اقتصادي پټیارې لري یا درې مرحلې د اقتصاد لري. یو زیات داخلي کورنۍ اقتصاد ده. افغانستان ډېر زیات متکی په کورنۍ اقتصاد ده، یعنی دا زموږ غنم دومره نه دي چې موږ ماړه کې، نو معنا یې دا ده چې موږ د کور په اقتصاد لګیا یو. یا نور شیان چې موږ تولیدوو هغه د موږ د مصرف ځواب نه وایي، ځکه خو د موږ 10% صادرات، 90% واردات، معنا یې دا ده چې ته 90% متکی په نورو توکو د بل چا، نو دا د تا کورنۍ اقتصاد هم جوابدهی نه ده. دوم اقتصادي پټیاره زموږ سیمه ییز اقتصاد ده چې دغه ملکونه د افغانستان په شاوخوا او لږ تر ده لري په دغو باندې متکی وي. تر دې نه پورته موږ درېمې مرحلې د اقتصاد ته چې نړیوال اقتصاد کې موږ وزن ولرو، سهم ولرو، هغه موږ نه سو درلودلی، ډېر کلونه یې نه سو درلودلی، بې جنګ بې نورو مسایلو هم نه سو درلودلی، ځکه صنعت کې رقابت نه سو کړلی. او دا زموږ توکي دا هغه وخت کېږي چې تر موږ نه فایض پاتې سي، زیات سي، بیا یې موږ فیصله تجارتي بهرهبرداري ته یوسو، نورو ملکونو ته یې ورکړو. یو جمله کوته وصل کومی چې موږ فرصتونه بې نهایته ډېر دي، اما د سیمې میل هم ډېر ده چې دا فیصله یو منطقوي اقتصاد تشکیل سي. دغه اقتصاد ممانعتونه یې جګړه وه، تروریزم و، او یو مقدار هم حضور د امریکا او ځینې رقابتونه ناسالم نیابتي جګړې وي، د هند او پاکستان، د ایران او د امریکا او د نورو دنیا، دغه د روسیې سره رقابت، له چین سره رقابت، دا یو عمده ممانع دي. اما دا سیمه که مثلا په سار کې، په ایکو کې، په مثلا امریکا کې یا نورو سازمانونو کې چې دلته موجود دي، په شانګهای کې، که په دې کې موږ هغه فعال غړی نه سو، نو بیا د ابریشم لار، د لاجوړ لار، دغه لارې به موجود وي په کاغذ کې، اما عمل ته به نه ځي. بالکل تاسو صحیح وایي چې ظرفیت هم شته، چانسونه هم شته، فرصتونه هم شته، امکانات هم شته، ډېر څه شته، اما مدیریت او سیمه ییز تعامل دې کې مشکلات شته. ننګ صاحب، ځینې رپورټونه راغله چې ګواکې د افغانستان بانکي سیستم د سقوط سره مخ دی، مګر امارت دا خبره رد کړه. د افغانستان دغه تولیدي اقتصاد له کوم راتلونکي سره مخ دی؟ فکر کوئ په دا دریو میاشتو کې د تولیدي اقتصاد په تړاو باندې قانع کوونکي اقدامات شوي؟ بانکونه داسې دي لکه د وینې جریان، یعنې دا جریان باید په بدن کې، چې بدن تنه د افغانستان نه یادوم، یعنی د ټول هغه تعاملاتو په کچه چې موږ یې لرلو دنیا سره ده، دا باید موجود وي او د اعتبار خاوند وي. بې اعتباره نه سي، که بې اعتباره سو ختم ده، یعنی هغې کې به پیسې وي، بانک به دروازه خلاصه وي، خلک به ځي ورته په لاین به ولاړ وي، هغه 5000 افغانۍ به ترلاسه کوای سي. اما ډېر خراب وي پالیسۍ کېښودل شوې د بانک په سیستم کې. زما مسلک همدا پیسه او بانک ده چې ما پرې رساله لیکلې ده. دا که په دې ترتیب سره فیصله دوام وکړي خو ختم شو، دوی اعلان وکړو د خلکو پیسې کنګل کړي، دا خو کوم حق نه وو. یعنی په دې یو بل دا ده چې محدودیت یې په وضع کړو په دې خاطر چې قیمت د افغانۍ په مبادلاتو کې څه نسی، یعنی کم نسی. دا ښه سیاست نه ده، دا خو علاج نه وو، خو دوی خو چې په فکر کړی وای.
دوما مسله دا ده چې که بانکونه دی ویني سلری دا تولیدات دی ډوډۍ هغه حیثیت لري ستاته هغه غذا بدن ته رسیږي اما دی ویني جریان چې نوي دا غذا فایده منه نه ده. سید اوس فرصتونه خوبه می د تدبیر اراده هم شته ده داسې نه ده چې طالبان اقتصادي وضعیت ته متوجه نه دي بلکې ما واورېدل د ذبیح الله مجاهد خبره چې وایي راتلونکو شپږو میاشتو کې به د افغانستان اقتصادي ستونزې ټولې له منځه رفع شي په څه شي باندې دا شیان رفع کېدی شي یوازې په خبره خو نه کېږي که نه هو دا مهم وه ما هم واورېدله معمولا یو مسله چې مونږ یادوو باید شاخصونه انډیکیټرونه دا ورسره یاد کړو لکه اوس په دې خبر کې چې یو سلو دو دیرش فیصد دا صادرات ډیر سوی دی دا دی خوبی تا نزی یعنی دا دی موسم خبره ده خو خیر تبلیغاتی بهره تر اخیستل کیږي طالبان به نهایت کوشش کوي میل لري دوی یعنی د دوی ارزو دا ده چې اقتصاد وده وکړي نارضایتوب د خلکو دا فیصله ایجاد نسی ختم سی همه دا څو جانبه تعامل ده بلکې دو جانبه تعامل ده دوی که اغه نړیوال اعتبار ځان ته کمایي نه کی چې یو پکې رسمیت ده بل پکې مشروعیت ده مشروعیت د نظام لپاره تنه نړیوال اعتبار نه ده دلته ته د ملک باید دولت ملت ته باید ولرې یعنی د ملت د خوښې د ملت زړه باندې که دغه نه وي نو دا خبرې اوس دوی یو موضوع یاده کې شپږ میاشتو ښه کېږي دلیل څه شی ده دلیل نشته نور دوی تشریح نه ورکوي دا خو څه کوي چې تشریح نه ورکوي اوس خو باید پاچا غږېدلی پاچا خوله بنده کړې ده هغه نه غږېږي بل نه غږېږي یو سړی نه غږېږي یو د تحصیلات عالي وزیر چېرته یو غونډارې غورځار کې یعنی خراب چی ولویږي زما په نظر باندې ملت ته تشریح پکار ده ملت ته امید ورکول پکار دی په بنګه خوله باندې نه کېږي او هغه په اصطلاح امیدونه چې باید بالفعل امید په بالفعل قوه باندې تبدیل سي هغه شی مونږ نه لیدو نه وینو مثلا سرمایه فرار وجود لري او زرین کادرونه د مملکت د تاله ملک وزي له سرمایه سره له ډالر سره هغه څوک چې وس لري د ډالر په جیب کې دی هغه راوزي اما غریب به پاتې سي وږی به پاتې سي بل د تاسې سرمایه گذاري جذابیت پکې راوخیا چې سرمایه گذاري نسته میل نسته هغه څوک چې تاجر وو هغه څوک چې سرمایه درلودل هغه هم داړو نو څو حالته پېښېږي یو حالت بالفعل په دې شپږو میاشتو کې پېښېږي چې سرکولیشن آف د منی دغه دوران پولی نور هم کمزوری کېږي ښه چې دا کم سو د دخل د تا د جیب قوت نور هم کمیږي ځکه ته دا لاس په لاس بل بل جیب ته دا پیسې په حرکت په کار باندې دا تبادله کېږي چې دا کم سي نو قوت خرید د خلکو د جیب کمیږي نو په دې صورت کې غربت یو ځل بیا غلبه کوي نارضایتوب بیرته زیاتېږي ورسره تعاملات باید ایجاد سي زما په نظر باندې پلان گزاری کې مونږ څو په تیرو دورو کې درې څلور لوی لوی پلانونه داسې درلودلو د دولت په کچه چې مونږ ورته دورنمای اقتصادي ویله چې مثلا مونږ خود کفایي د غلجاتو له لحاظه ولرو نو د افغانستان 9.8 میلیون هکتار ځمکه مونږ لرو دې کې باید مونږ اضافه راولو چې قابل زرع ډېر ځمکه کو اوس نیم په نیمه د افغانستان ځمکه یعنی په افغانستان ټول ځمکې نه یې 12% ځمکه کرل کېږي دا نور یې جنګلات دي څه کم 10% ځمکه غرونه دي جنګلات دي نو د ستراتیژۍ یو انکشاف زراعتي وه خود کفایي ته رسول وه دوهم دا وه چې مونږ منابع د معدني منابع دا په قراردادونو کې ورکړو چې بین الدولتي قراردادونه ولرو دا بیا دوامداره ده دریم پټیاره د ځمکو تاسې مخکې اشاره ورته وکړه چې مونږ ترانزیتونه ایجاد کو د سیمه ییزه کچه باندې په اصطلاح هغه شارای منطقوي ایجاد کو دغه دا درې څلور دغسې څلور پنځه نورې مسلې هم دي خو په وړو حد کې ډېره من دا موجودې وې خو دې ته اوس کار درېدلی ده او هغه لوی شی چې اوس درېدلی ده نړیوال مشارکت ده نړیوال مشارکت ته نه د کومکونو بحث نه کوم هغه مشارکت چې د مؤسساتو پروژو کمپنیو تجارو سرمایه ګذارانو ټولو سوتو کې وجود درلودو ننګ صاحب خدای مراوله ډېره مننه.